او دویم چا دا ویلی دي چې کور کې جنگ او جګړه ده د هغې دپاره وظیفه. نو کم سړی چې تکالیفو کې مبتلا وي دا جنگ او جګړې هم یو تکلیف ده که نه، نو هغه له پکار ده چې سورت توبې دا اخیرنی آیات لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیه ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توکلت وهو رب العرش العظیم. دا سار او ماخام یی خدای پاک جل شانه به د دې په برکت باندې دا مسائل ختم کی، او لا حول ولا قوة الا بالله دا دې ورسره وای نو خدای پاک جل شانه به دې په برکت سره دا مسائل ختم کی. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وقنا برحمتك من شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك ونتوب إليك. یا الله زمونږه ګناهونه معاف کړي، یا الله په مونږ باندې رحم و کرم نازل کړي، یا الله زمونږ تمام مسلمانانو مشکلات حل کړي. خدای پاک زمونږ روحاني او جسماني بیمارۍ ټولې ختمې کړي. یا الله زمونږ زړونه ګناهونو تور کړي دي، الله دا د ایمان په رڼا سره الله دا زړونه صفا کړي، الله په توحید سره صفا کړي. الله د خپل مبارک پیغمبر خاتم النبیین محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په مبارک و سنت سره الله صفا کې. الله زمونږ ټول مسلمانانو مشکلات حل کې. یا الله مونږه ستا په توفیق سره ژوند تیرو، الله ستا په توفیق سره جمعات ته رځو، الله د بدۍ نه الله ستا په توفیق سره منې کېدل دي، د نیکو کارونو طرف ته الله ستا په توفیق سره راتلل دي. یا الله مونږ سره توفیق شامل حال کا، الله مونږ نیکو طرف ته مخه کا، الله زمونږ زړونه الله هدایت پکې راولي، الله مونږ ټولو ته هدایت نصیب کړي، الله زمونږ تیر ګناهونه معاف کړي، الله زمونږ ګناهونه الله زړونه یې تور کړي دي، الله زړونه یې رله تور کړي دي، الله زمونږ زړونو کې الله د ایمان هغه حلاوت راولي، د ایمان رڼا راولي، الله ستا سره محبت نصیب کړي، الله ستا د محبوب پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره محبت نصیب کړي، الله جماعت سره متعلق پیدا کړي، الله ستا قرآن سره متعلق پیدا کړي، الله ستا د مبارک پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د مبارک و احادیث سره مو الله تعلق پیدا کړي، الله ستا دین اسلام باندې زمونږ زندگی مزینه کړي، الله زمونږ ګناهونه معاف کړي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه سیدنا